د شیخ صاحب رابطه د خپل شیخ اخلاص د خپل شیخ سره په هغه لوی منهج باندې و خدای پاک ورته هغه لوی مراتب د قرب ورکړل. نو اول کار د هغه سلوک او تصوف د باطني کمال نه او د باطني استعداد نه خدای پاک ورته ظاهري دومره علم ورکړو چې دا علم به ما او تا او هغه څوک چې عقیده د اهل سنت والجماعت ولري هغه به په دې باندې پوه شي چې دا علم صرف د کتابونو نه دی حاصل شوی، دا د وعلمناه من لدنا علما راغلی دی. ځکه چې استادان هغې ته حیران استادان ورته حیران وو چې دغه علم چې دی طالب د ما سره پاتې شوی دی اوس علم زموږ نه ډېر زیات پورته دی او هغې باندې خو به خبره نه کوو چې خدای پاک څومره علم ورکړی. خو یو خبره به داسې وشي چې یو ورځې شیخ صاحب مبارک په صحبت کې ناست و، مبارک صاحب رحمت الله تعالی دې ته متوجه ورته کتلې مسلسل، اگر چې دا بعضې خبرې د مجالسو دغې نه وي خو دې کې مې مقصد دی. څه وخت بعد شیخ صاحب مبارک باندې یو وړوک یو سلک غوندې د وجد حالت رالو او د چپ طرف ته وغورځېدو، بېرته کېناستو. مبارک صاحب رحمت الله تعالی وخندل او خواجه صاحب مبارک په ښي طرف باندې ناست و، نو خواجه صاحب مبارک سره څه خفیه خبرې وکړې. حضرت شیخ صاحب په خپله دا واقعه داسې مرتب بېرته بیانوله چې د هغې نه وروسته زه رالم کور ته، نو کوټې ته چې ننوتم ما خواجه صاحب مبارک پاڅېد. زه متوجه نه شوم چې شاید څه کار لپاره پاڅېدلی وي. زه چې بهر ووتم چې بېرته رالم کوټې ته چې ومې کتو دا بیا پاڅېدلو. زه متوجه شوم چې دی خو ما ته پاڅېدلو. نو وایي زه ډېر ویرېدم خو خیر غلا څه غږ مې ونه کړلو. بیا چې کوټې ته رالم نو خواجه صاحب مبارک بیا پاڅېدلو. نو زه کېناستم، ما ورته ویل تاسو ولې پاڅېدئ؟ ویل زه ستا د ادب په خاطر پاڅېدم. وایي ما ورته ویل چې ته خو زما پلار یې، بیا تا ماته توجهګانې کړي دي، ته خو زما د ذوي الحقوق د جملې نه، ته ولې ما ته پاڅېږې؟ وایي هغې راته وویلې چې هغه وخت کې چې مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه تاسو ته متوجه و، وروستو د هغې نه مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه ما ته ستا په هکله باندې 8 خبرې کړي. 8 خبرې کړي، په هغې کې د 2 اظهار درته کوم او د 6 اظهار نه کوم. نو د 2 خبرې اظهار وایي دا دی چې مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه وایي ما ته وفرمایل چې خواجه صاحب غلام حضرت پېژنې؟ وایي ما ورته چې قربان پېژنم، زما زوی دی. وایي نه په دې صورت یې پېژنې چې ستا زوی دی؟ نه یاد وساته دا اوس دستي ما دې ته داسې توجه کړې ده چې